او زه په دې مولا مین او دا مولا په ما مین باندې مینو زه یو کوشش کوم هغه اوس یو کمپوز دی ډېر وایرل شوی دی ټکر صاحب مخکې کمپوز کړی او موږ کوشش کوو منیر صاحب ترې ډالۍ وي منیر مې یار دی منیر باران ودرېد ګره منه کرې خان کرې هغه داسې دی چې نوچی زوانی میں دپردی خائص خوراک شی ستا یادو نا جڑھو نشی کواک شی پکرے وان کنی لام دویخت نچو گزارا کی زبر حاضر ہے ماں